فاضل محمد فائق یہ صرف یزدانی بھائی کم دی فاضل محمد فائق بن حمداللہ شویاڑا نن د مولانا محمد فائق دستر بندی دا ختم بخاری دے جوڑلو یا خوشحالی دا نن د مولانا محمد فائق دستر بندی دا فاضل محمد فائق بن حمداللہ شویاڑا نن شول فاضل گلن رشک د مدرسینا مولانا فضل اللہ صاحب دخ کلی باغچینا مولانا فضل اللہ صاحب دخ کلی باغچینا جوڑ خوشحالی پا احادیث دا نبی دا نن د مولانا محمد فائق دستر بندی دا ختم بخاری دے جوڑلو یا خوشحالی دا نن د مولانا محمد فائق دستر بندی دا زار خون کوي پسر باندې خيسته داستا دستار وارث د خوږ نبی شوی ښکاری ډیر زیات مزیدار وارث د خوږ نبی شوی ښکاری ډیر زیات مزیدار دا د پاک الله پتا سلوی مهربانی دا د پاک الله پتا سلوی مهربانی دا نن د مولانا محمد فائق دستر بندی دا ختم بخاری دے جوڑلو یا خوشحالی دا نن د مولانا محمد فائق دستر بندی دا زار شاگرد حضرت شیخ صاحب سجاد الحجابی تا مفتی عاشق صاحب دا اسلم خاص حقانی تا مفتی عاشق صاحب و اسلم خاص حقانی تا داسی استازان لری داستا خوش نصیبی تا داسی استازان لری داستا خوش نصیبی دا نن د مولانا محمد فائق دستر بندی دا ختم بخاری دے جوڑلو یا خوشحالی دا نن د